السلام علیکم، زه يم خلیل اکبر. ته به څنګه پته لګه چې الله تعالی زمانه ناراض دی او ما سره چې کوم دی ما نه خفه دی؟ نو چاته به څنګه پته لګی دی؟ مولانا ډېرې ښې خبرې کړي دي دی په باره کې چې الله تعالی د چا نه ناراضه شي هغه به څنګه پته موږ ته لګي. نو که ویډیو خوښه شوې ویډیو له لایک ورکړئ او پیج ځان سره فالو کړئ. نو راځئ دا ویډیو وګورئ چې د مولانا دی په باره کې څنګه خبرې کړي دي مطابق. نو دا ویډیو اول پوره وګورئ. که سړی ته به څنګه پته لګي چې ما نه الله رضا دی او ما نه الله خپه دی؟ چې کله بنده نه الله خپه شي، کور تی نه علي نه، ګاډی تی نه علي نه، جایداد نه اخلاص کی نه، بیماری پې راولي نه، د الله د ناراستیا دلیل دی چې کله بنده نه الله خپه شي نو الله تی نه د سجدې توفیق والی. بیا سجده التندې الله ته نه لګي، دا د الله د ناراستیا دلیل چې پنځه ټیمه دې الله ته تندې لګي، شکر وباسه الله ته خوښي. او په دې پنځو ټیمو کې کله لګي او کله نه لګي، پته لګي چې الله ته ناخوښي، یو ټیم دې تندې الله ځان ته نه پرېږدي. الله درنه د سحر د مانځه د سجدې توفیق اغوستی، سحر دې الله تندې ځان ته نه پرېږدي. معلومیږي دا الله درنه خپه شوی دی چې ستا تندې الله ته نه لګي. سلورو منځونو کې لګي او د سحر په مانځه کې نه لګي. په اعمالو دې لږ سوچ وکړه، لږ فکر وکړه، الله درنه خپه دی چې په څه وجه خپه دی چې تندې دې الله ځان ته نه پرېږدي. دا تندې الله بیا ځان ته نه پرېږدي. تا ته به څنګه پته لګي چې زما مونځ قبول شو او که قبول نشو؟ علما وایي د یو مون نه پس د بل مونځ توفیق تر ته میلو شو، نو دا د مخکني مونځ د قبلېدو دلیل. سهار مونځ دې وکړه، هغې پسې د ماسپخین مانځه لرالی، پته لګي د سار مونځ دې الله ته قبول شوی و، نو هغې قبولیت د ماسپخین مانځه ته راوسته. یو مونځ دې وکړو بل نه کېږي، پته لګي چې دا مخکنی مونځ دې الله ته نه دی قبول. دا د سحر مونځ چې مونږ نه کوو، په دې لږ غور وکړئ، ټول غور وکړئ خپل ګریوان کې، هر یو تن ته به اوس پته ولګي. دوه کمۍ به کېږي د هغې د وجې نه د سحر مونځ د خلقو نه پاتې کی. یو خدا چې دا خلق به د ماسخوتن مونځ نه کوي، ځکه به د سحر مونځ ته نه پاتې. ماسخوتن مونځ اونه کې جو الله ول د سحر د مانځه توفیق ورنکي، یا به د ماسخوتن مونځ کوي خو په دې مانځه کې به یې څه کمی وي. دا مونځ الله ته نه قبلیږي، ځکه سحر ته نه پاسي. او یا به دې د ماسخوتن د مانځه نه پس په ګناه کې مبتلا کیږي. چلته ماسخوتن مونځ به دې کوي خو د ماسخوتن د مانځه نه پس په دې څه ګناه کوي، د هغې ګناه د وجې نه الله تندې سار ځان ته نه لګي. کنی دا کېدی نشي چې د ماسخوتن مونځ دې سړی وکړي او بیا دې ګناه اون کې اوده دې شي، سحر به دې مانځه له پاسي. دا د ماسخوتن مونځ به سحر مانځه له پاسي. یا خو به دا بنده د ماسخوتن مونځ نه کوي، نو سحر ورته توفیق د سجدې نه میلاوي، الله ولا توفیق نه ورکوي. یا به د ماسخوتن مونځ کوي خو د هغې نه پس په دې څه ګناه کوي. چرته د هغې ګناه د وجې نه الله سار ځان ته تندې نه پرېږدي، تندې نه پرېږدي. چې کله سړی سحر مانځه له پاسي که نه او دس وکړي، په ده شیطان دمونه کړي، هغه دمونه ټول ختم شي. او دی چې په صف کې ودرېږي، اسمان نه یو نور راشي او ده ته میلو شي، ټوله ورځې روښان، ټوله ورځې روښان. چې دا سحر مونځ نه کړی دی پاسي، د شیطان هغه غوټې ته تاوي، نږدې که سم کار کوي نو هغه مران لګي، ټوله ورځې بد اوزي. دا د شیطان هغه دم د دنه تاو دی. نو چې په دې سوچ وکړو چې مونږ ته د سحر د مانځه توفیق نه میلاویږي، څه وجه ده؟ ماسخوتن مونځ کې کمی دی، یا د ماسخوتن د مانځه نه پس په ګناه کې مبتلا کیږو؟ دا به وي خامخا، خامخا به دا وجه وي. سړی دې د ماسخوتن مونځ خو ښکلی وکړي او ګناه دې نه کوي، اوده دې شي، چې سحر دې مانځله الله پاسي که نه پاسي، ده ته توفیق میلاویږي که نه؟ دا د ماسخوتن مونځ به د سحر مانځله پاسي.
نو چې کله الله د بنده نه خپه شي نو الله تی نه د سجدې توفیق وادي. امید کوم چې ویډیو به تاسو ډیره خوښه شوي. که ویډیو خوښه شوي لایک ولې ضرور کړئ او پیج ځان سره فالو کړئ او چینل هم ځان سره سبسکرایب کړئ. الله حافظ.